لك شيء كيفي. تازر ډیر مینه لرم خو زه نشم کولی چې په دې بدرنګ مخ تازره مخامخ شم. سربیره پر دې بیا هم تل تازره یم. نور نو زه تا هیڅکله هم یوازې نه پرېږدم. ته زما مینه یې. خو زموږ په تقدیر کې به هم داسې لیکل شوي وي زه له تا سره مینه لرم. له خپلې خبرې هیڅ کلام نه اوړم. تا هیڅ کلام یوازې نه پرېږدم. ځمکه او آسمان به د دې شهید وي چې زه له تا سره ډېره مینه لرم. ما په تا زړه بایللی. یو ځل هغه یو لمازه مونږ لاسته راشي زه بیا پوهیږم چې له هغه سره څه وکړم. لایشه ګلې نه اوس هم خبر نشته. یو لماز پوهیږي خو مونږ ته د هغې په اړه څه نه وایي. مخکې له دې نه چې مشر خبر شي مونږ باید عایشه ګل پیدا کړو. واورئ ملګرو، که هغه یو لماز پوهیږي چې عایشه ګله چیرته ده نو مونږ ته باید حال ووایي. کومه بله چاره نه لري. عایشه ګله ښه اندېښنه مه کوئ. رښتیا وایي وروره، کوم ځای نه خبر شوې؟ مونږ ده هم وای وروره. زما فکر بلې خواته شو یو صفه. خدای مکړه کومه پیکه رامنځته نه شي. به وای څنګه پوه شوې؟ زما کور ته یو کس راغی. عایشه ګله ښه ده، تاسې اندېښنه مه کوئ. همدارنګه یوسف وروره، خیر دی؟ یوه خبره مه کوه د ډېرې اندېښنې له امله. نور نو زما سر په درد شو. همدارنګه د یو لماز په اړه هم خبرې وکړې. هغه څوک وو؟ هغه څوک وو چې دا خبره یې وکړه؟ عایشه ګله چیرې ده؟ دا چې هغه چیرته ده زه هم نه پوهیږم، خو هغه ښه ده. مونږ په هغه څنګه باور وکړو؟ څوک دی؟ زه نه پوهیږم، زه هم نه پوهیږم ملګرو. ورپسې مې منډه کړه خو رانه وتښتېده. تېزه منډه به دې کړې وه وروره. څوک وو چې له تا نه تښتېدلی؟ نقاب یې اغوستی وو. څه نقاب یې اغوستی وو؟ دا تور نقاب اغوستونکي څومره ډېر دي پخدای، زه بیخي لیوانی کېږم. دا هغسې تور نقاب اغوستونکی نه وو، بل ډول وو. یو عجیبه انسان و، خو بد سړی نه و. ښه سمه ده، ورور مې دی. سیبو ته څه کوې؟ سیبو ته څه کوې؟ پاشا دی د هغه عاکف امیر ورور دی چې الماس هغه وژلی دی. د خبر جوړولو پر مهال ستا لور له هغه سره پېژندلی دي. پوهیږم، ایران د هغه له امله په نظارت خانې کې وه. لکه چې هغوی اوس هم له یو بل سره ویني ښاغلیه. باید ونه ویني، کار یې خلاص کړي. امر پر ځای کیږي. ملګرو، زه وایم چې هغه کس زما ورور دی. نور نو په ما باور وکړئ. ښه، ډېره ښه ده وروره.
ته غواړې موږ په داسې یو څه باور وکړو چې که دا خبره مو زړه ومني عقل مو نه مني ملګرو؟ سمه ده، هغه ستا کور ته ولې راغی؟ تا ته یې لارښوونه کړې، دوی الماس په اړه یې خبرې کړې، زما په اړه به یې هم څه ویلي وي. یعنې هو، همداسې وشول. دا چې هغه ویلی شګوله ښه ده، نو تاسې اندېښنه مه کوئ. پاشا، ستا خبره سمه ده، خو زه اوس په یو کړکېچن حالت کې یم، بخښنه غواړم. زر کوو چې ځو. زه پوهېږم چې شګوله ښه ده، خو په دې نه پوهېږم چې مشر ته څنګه قناعت ورکړو. تاسې اوس هم په ما باور نه کوئ که نه؟ خو تاسې به وګورئ و به ګورئ چې ورور مې ژوندی دی. انشاءالله چې همداسې به وي. انشاءالله. څنګه چې تا وویل، موږ هر ډول چمتووالی ونیوه، هر څه مو تیار کړه. یولماس نن د مشاور له ځای نه بیول کیږي، موږ هم باید د هغه د بیولو په وخت کې برید وکړو. رښتیا وایي. ګوره، هغوی په دغو دوو لارو تللی شي، خو په ډېر احتمال سره کیدای شي چې په دې لاره لاړ شي. ډېر ښه. تا وویل چې اسناد دي؟ هو، د یولماس غوندې مهم دي. زموږ په اړه باید هیڅ اسناد پاتې نه شي. یولماس به هغه اسناد د پخوا په ډول ساتلی وي. یعنی په کور کې به یې وي. یولماس ته مې څو ځلي وویل، خو یې نه منله. کیدای شي چې په هغه اسنادو کې زما په اړه هم څه وي. ستاسې امر څه دی؟ د یولماس غم وخورئ. د دې لپاره چې څوک شکمن نه شي، خپله هغه کور ته ځم. یو څو کسان ځان سره بوځئ. کار به خلاص شوی وي، یو دوه دقیقې وروسته به یولماس زموږ لاسته راشي. خو ته ډېر پام کوه پاشا، د دا ډول خاینانو نه د هر ډول رجالت مه کېدلی شي وروره. ما ټولو ته وویل ډله چمتو ده، اندېښنه مه کوه. ژوندی اوسې. خیرت دی پاشا. آیا کومه ستونزه ده وروره؟ هغه یعنی ویلي مې ول چې درسره خبرې کوم. هو ویلي دي. کله چې یولماس به خپل ځای ته ورسوو بیا خبرې کوو پاشا. زه نوره دا خبره پټه نشم ساتلی. دا چې اصلي خبره ته ده نه پوهېږم، خو د یولماس په کور کې مې په دوسیه کې پیدا کړه. څنګه کېدلی شي؟ هغه ځناور څه ډول لوبه ترسره کوي؟ نور انځورونه هم ول، خو د لیدلو فرصت مې پیدا نه کړه. نور انځورونه هم وو؟ ته غواړې څه ووایې پاشا؟ زه څه ویل نه لرم، باید مخکې مې ویلي وای، خو د نورو په مخکې مې دا خبره ونه شوه کړی. نه پوهېږم، دا مې چې ولیده حیران شوم. کېدای شي چې هغه ځناور زما کورنۍ ته دا میښی وي. هغه زما مور او پلار ووژل پاشا. ګوره پاشا، زه نه غواړم چې زما په مېرمنې څه وشي. ټاکسي! یوسفه چېرته ځې؟
دیلماز کور ته ځم پاشا. دیلماز مسئولیت ستا په غاړه. صبر وکړه غوږ شه، یوازې مزه یوسفا. معلومات دی چې ترلاسه کړل دلته په تماشا له دې ځای نه چې تېر شول خبر راکړه. اسامه ده وروره، موږ هم 1500 متره لرې ودرېږو. اسامه ده، حرکت وکړه. پاشا راځه چې ځو، هغه موږ بیایو. مرسته کوونکو کسانو ته هیڅ اړتیا نشته، راځه. رښتیا وایي، دلته هم په موږ برید کولی شي. مرسته کوونکو کسانو ته نه په تمه کیږو. دغه فکر بېځایه مه ګډوډوئ، د امر واک ورسره دی. څه چې وایي هغه کوو. سمه ده وروره، موږ خو هېڅ هم نه دي ویلي، یوازې خپل نظر مو ووایه. اوسې کارلوسا، سمه ده. هر څه تیار دی؟ تیار دی. دا په لاره کې واچوه. پوه شوم ښاغلیا، ځه. سامادا پورته شئ چې ځو. راځئ پورته شئ. نن یو څه تعلیم ورکوي، دا کار زر خلاص کو چې بیا کور ته لاړ شو. د څه شي تعلیم؟ دا ته څه وایې بالتا وروره؟ ووایه بیا دې څه کړي؟ راتلونکې میرمنه څه ته وایي؟ ها والله چې زه دې تبا کړم وروره، تبا دې کړم شرم دی. آرام اوسه، دلته به زما امر نه چلیږي، خو په کورنۍ مسله کې واک زما دی. سمه ده وروره، دا خبره به ورېندارې ته هم وکړم. ورنداری بالتا وای چې په کورانه مسله غلاشا دیوال غوونه لري. ملګرو دې باندې کړه، پټه پټه شي، جنگ مکه خبره بس دی. زرکا وای د خاوند زړه لاسته راوړلو لپاره باید می دی خو ساتي خخواړه ورته تیار کی. ګوره کله چې می واده وکړه پخله می هیڅ ځنه و سوزون. یوه ورځ مې ورته خواړه پاخه کړل چې وی خوړل د ورځې په روغتون کې وو. زما هم زده نه دی، کیدای شي زه هم داسې وکړم. څه وایې ګوره ګرانه، د پخلي مسله ډېره مهمه ده، باید زده شي. ته به هم زده کې اندېښنه مه کوه. ګوره دا دی اوس ما سابه راوړي، دا سابه دي انسان ته ګټه کوي. سابه مې پاک کړي، بیا مې سوزلې په پاکو اوبو کې. دا سابه ښه مینځلې سوزون. سمه ده، سابه باید پاک ومینځل شي او بیا خوندور پاخه شي چې خوښ شي. دروان دا ماته ځان خی وای په کورنۍ مسله کې امر زما دی. زه یو ځل دا خبره ورندارې ته وکم، ګورم چې هغه له تا سره بیا څه کوي. څنګه وروره؟ د ښځو خبره منه، د هغوی شپه ګمه اسلامونږ نه قوي دی. که د فاطمې خبره ونه منم په ګډان کې غورځېږم. نه وایو چې خبره یې مه منه. څه خبره ده؟ نه پوهېږم، لکه چې ټایر پنچر شو وروره. مخکې له حرکت نه د ټایرونو هوا مې وکتله. زه یو ځل ګورم وروره. وګورئ خو پام کوئ، پام کوئ ملګرو.
دا ټایر پنچر شوی. دا هم پنچر شوی. هغه هم پنچر شوی. الله الله، دوه ټایرونه څنګه یو ځای پنچر شول؟ ملګرو، کومه ستونزه ده؟ پام کوئ. دو ټایرونه څنګه یو ځای پنچر شول؟ یو ځای پنچر شول. الله الله. سیبو، ته د یلماس څنګه اوسه؟ دام کې وغورځېدم، چمتو اوسئ. کله چې څوک غواړي خوندور خواړه پخه کړي، باید مصالحې له یاده ونه وځي. سابه څنګه پخه کړو؟ لومړی پیاز سره کوو، ورپسې رومیان سره کوو. کله چې پیاز او رومیان ښه سره شول، بیا سابه پکې اچوو. د لږ وخت لپاره به یې په اور کې پرېږدي چې ښه پاخه شي، بیا یې خوند وګوره. هله زر کوه پیل یې کړه ګرانې. زه یې په لاسونو پیل کړم. هو، که دستکشې مې اغوستې وای. دستکشې د څه لپاره؟ دستکشې چې واغوندې بیا په خوړو کې خیر پاتې کېږي. همداسې یې پیل کړه. زر کوه دا دلته واچوم. هه که کارلوس داسې لیدلې وم حیران به پاتې و. څه خبره ده؟ خیرت دی؟ دلته وګوره وروره. وسلې په موټر کې پاتې، پرته له دې نه چې څوک پوه شي هغه راواخله. بالتا، سیبو، دام دی. سنگرونی سای سنگرونی سای سنگرونی سای یه خود راشه سر کفای درده وکای کانان مکل وازی غبرلارون که بمونه و قرده بای. سموکرل واشیانو ملګرو، غبار لرون کی بمونه دی؟ غبار لرون کی بمونه دی؟ دبل ډول غبار لرون کی بمونه دی؟ پام کفای موټر نماز کو نه راواخلا. زه نشم تللی، نشم تللی، سر مې نشم پورته کفلی. سیبو، موټر ته ځان ورسوا. شنو نه پېږي. داسې وکړئ، پام کوئ، یول ما درو غواړم. ماسکونه موټر کې دي، زه لاړ شي. دا یوړی په موټر کې دي، اوس یې نشو راخیستلی. ګارلوسا، ته موټر ته ځان ورسوه، هغه ماسکونه راواخله. سمه ده وروره، ساتنه مې وکړئ. سمه ده. وحشیانو،
واشان په پرله پسې ډول ډزې کوي، په آرامه مو نه پرېږدي. پرېږدئ چې ډزې وکړي، هغوی موږ نه ویني چې چېرته یو. بم خپله اغېزه پیلوي. همداسې را میدان ته شئ، پرته د دم نه بل کار نه لرئ. دامې خو دل مې نه خوښېږي. د واشانو په دام کې وغورځېدو. آفرین جلی، خی گڑبڑ کا لکه چکا ولی شب. ہاں بس دے، ہم دمرا بس دے، مسالہ تیارا شوا. اس نو ددی پانی میں زنی رکھ پچاڑا دو ٹوٹی کہو دا رکھ دو غصی رکھ دے. په دې کار سره د خپل خاوند غسل لرې کوو. کله چې غسل لرې شوه به د خپلې ښځې خبره منې، مېرمنې ته تابع کېږي. ګوره دا کار باید وکړي، کنه نو بیا کومه ګټه نه کوي. سمه ده، کار یې خلاص کړ. موټر ته ځم، زما ساتنه وکړئ. کارلوسا زوران اطلالم خو نیغو بارزم اغوصه ساره کرده حرکت نشم کولای. کارلوسا نورنو موتر تا زانوره سوا، لده زانه باید دروزو. پاشا نشم پاسی دلای، حالت می ایسخنه دای، زن نشم پاسی دلای. کله چې مواد مو په پاڼو کې کېښودل ټول خلاص شول، وروسته بیا هغه ټول په یو دیګي کې اچوو. همدارنګه مالګه، غوړي او رب چې مو ګډوډ کړي هغه هم پرې اچوو. ګوره داسې دا څه شی دی؟ څه کوې؟ د پخلي تیګه ده. د پخلي تیګه؟ ځینې وخت باید د دې تیګې نه هم ګټه واخیستل شي، د فشار راوړلو لپاره. کله چې د چا خاوند دا خوړه وخوري بیا خپلې ښځې ته تابع کېږي. واخله، یعنې داسې پرې فشار راوړه. فشار پرې راوړه، همداسې تکړه شه، بیا یې همداسې پرې کېږده. آفرین، ستاسې زور ته نن نه رسېږي کارلوسا، اوس دې نو نه پرېږده. خاینه، پرې مېږده. نه دې پرېږده، دا مرداره پخه دې له مانه لرې کا. بالتا له موټر نه ماسکونه راوړه. زه نشم پاڅېدلی، لکه چې زموږ پایله راورسېده. دا څه وشول پاشا؟ وزغمئ، د خولې له لارې سامه اخلئ، خپل همه له لاسه مه ورکوئ. پخه دل ریکا زلاړم، د خدای پاما. ټول ووژنه، یو هم ژوندی مه پرېږده. افامده قمندانه، زر کوه حرکت وکړه.
په پای کې به مونږ یو ځای دعا وکړو. خدای دې پکې برکت واچوي، خدای دې وکړي چې خوندي ښه وي، خدای دې مونږ ته ښه صحت او خوشحاله ژوند په نصیب کړي. کاش چې د کارلوس دا خواړه خوښ شي. څنګه به یې نه خوښېږي جلۍ؟ خوښېږي به یې، خوښېږي به یې. ها اوی دام کې وګرځېدو. منظرونه کم اقل د ماینانو غوندې هغه لیونی زما انظرونه له ځان سره ساتلی دي. هم داسې پریښي دی تللی دی کم اخلا
پدری که یو متل ده چی وایی کو بکو نمیرس آدم با آدم میرس بیا سرم بخامخ شو تا نه دامکان نلری شادا هو هو نوح شادا تا تا مقابلو میوونه دا کرای لگه خبری وکو کارلوسا بازده دخته لپارت هم نراغ پریک ده سهارا پا سرگو کلی موز بیخی سوکم رورا سترگی سرمایا دا نغوارم چه لکارا و غرزیگی خدای دلکی لکارا و غرزی دی مجبوریه چه بلنی خانوشتون که پیدا کهی ریختی آوائی نوری مزبیخا بازدائی گورا پا دیبا دی حالات نور هم خراب شی نه نه داورتا گلتا کهوی سامد خود دیر پری مزبیخا داکتر براشی و بای گوری داکتر دراشی مده ماینا کی داتا سوای اورورا مونگ فونو شو الو او بس نور بس دای بالتا هم پوش را غی تول خی اورورا دی حالا تمو گورا و شرمی دو مرستا کون کتا پتا منشو پلس ازامو ولی دا خوب آشا پکر دولی بریدون لکه آقا دام و چه بابایم مونگ فکر نکو چه آقوی با داسی رزاله تر سرکی مونگ با پا دام که او غرزوی دا چه دول کاروشو ملگرو اه ملگرو و وایل دکمنه دا بلچشی تمکی دلیشی ها آقای المازموه بیشرف چرت دای ولی برگلی نشو یار دل قوی دا یا مونگ دیر کمزوریو آقا زنگری دلن یک مرغه دا تل مونگ نش غورل کیگی